بسم الله الرحمن الرحیم. دا فاینایټ سکویر ویل پوتنشل لاست سیکشن دی. په پریویس درې سیکشنز کې درې پارټس کې پارت 1 پارت 2 پارت 3 مونږه چې کوم بحث وکړو هغه مونږه په باوند سټیټس باندې کړی. په دې پارت کې به مونږه چې کوم بحث دی هغه به په سکیټرینګ سټیټس باندې کوو. باوند سټیټس باندې کوو. اوس به سکیټرینګ سټیټس سټډي کوو. د سکیټرینګ سټیټس باندې تاسو په هم یې او دلته به چې کوم الته په باوند سټیټس کې سولوشنز موږ دغه کړي هغه به ډایرکټلی دلته موږ په اسانه یوز کوو. نو که څوک دا ډایرکټ سټډي کوي هغه ته به دې کې مسئله هغه له پکار دي چې اول پارت 1 پارت 2 وګوري. خامخا ټیک شو. او پارت 3 خو پکې لیمیټینګ کیسز نو هغه ونګوري خیر دی. که په پارت 1 او پارت 2 چا نه کتلی نو دا دې بیا نه ګوري اول دی هغه ګوري. په دې سکیټرینګ سټیټس ډیفینیشن دا دی داسې سټیټس چې د هغوی انرژي د زیرو نه ګریټر. نو په دې کیس کې به څه چلي ویو بدن نه ټریپ کېږي نه په دې ویل کې بلکې ویو به راځي څه به ترې ریفلیکټ کېږي او څه ویو به ټرانسمیټ کېږي. نو په دې سټیټس کې به موږ دا قصه سټډي کوو. فاینایټ ویل چې دی د ډیفینیشن سره دا ما کړه چې د پلس ا او د ماینس ا دا ریجن 2 چې ورته ما لیکلی R2 دا ریجن په دې کې به پوتنشل ماینس وی ناټي دا دی ماینس وی ناټ او په ریجن 1 او ریجن 3 دا ایلس ویر ریجن نور ځایونه یا دغه بره ځایونه یا دا ځایونه دې ځایونو کې به پوتنشل صحیح زیرو دا د ډیفینیشن. اوس به موږ د دغه پر شروډینجر ایکویشن سال کوو. دا الریډي هغه شی دی چې کوم ما په باوند سټیټس کې کړی ځکه زه ډایرکټ سټاپ نو اول به چاته اپلای کو ریجن 1 ته. نو چې ریجن 1 ته ما الته اپلای کړو ریجن 1 سره چې x ته ماینس a نه کم دی نو دا غي د سولوشن راغلی صحیح x is equal to this دا ما الریډي کړی د باوند سټیټس لپاره ته ما لیکلی دا سولوشن راغلی د k ویلیو ما دا پټ کړو. یو خبره ده چې الته ما یو ډیفرنس پکې دا الته ما د k په ځای ماینس پټ کوو. ریزن دا چې الته سکیر باوند سټیټس نو په باوند سټیټس کې e less than 0 انرژي نیگیټیو نو -2me هول سکوير دلته انرژي ګریټر دین 0 دا نو کې دی ویلیو کې دنه د انډر روټ کې e پوزټیو دا نو ځکه ما ماینس لري کړه صرف دا ډیفرنس پکې ټیک شو. اوس برا شو د x ګریټر دین a لپاره ریجن 2 ورستو سال کو د x ګریټر دین a لپاره د دې ریجن لپاره شروډینجر ویو ایکویشن سال کو چې ساری کو التما کړه په باوند سټیټ لپاره دا سولوشن ته بس ډایرکټ یو لیکل چې دا سولوشن زموږ سره خو په کار تاسو هغه وګورئ ما بار څه څه وایم تاسو تر هغه پته نو دا چاره په شروډینجر ویو ایکویشن شو دا د ریجن لپاره کدا سولوشن ماته پته نو د دې ریجن 3 مطابق کمپلیټ انفارمیشن ماته پته شته. ټیک شو. په دې ویل کې دا ما په تیر لیکچر کې ویلو خو دلته بیا ډسکس کوو. موږ دا کنسیډر کړی و چې ویو د لیفت ساید نه روانه نو د دې ویو چې دا کم پارت دی a e power iota kx this is the incident part incident wave b e power minus iota kx دا د ویو ریفلیکټډ پارت دی کوم چې پوتنشل تمبولې f e power iota kx دا کوم پارت دی دا ټرانسمیټډ پارت دی کوم چې د پوتنشل نه پاس شوی وګورئ دا انسیډنٹ شو a نمبر دا ست چې ما سی ویل this is the reflected wave او چې کوم پاس شوی دی هغه ټرانسمیټډ دی. که په دې طریقې والو نو دا g e power minus iota kx په موږ په دې ډایرکشن کې لوځه چې f e power iota k دا پلس x دی نو دې سایډ ته نو ماینس x مین د پلس x اپوزټ ده نو کوم انسیډنٹ دا کنسیډر کړه a e power iota kx مطلب د لیفت نه انسیډنٹ وکم نو دا یو ویو نه دی دا د ټریویل ویو د فزیکل سیګنیفیکنس نشته نو جی ویلیو به موږ 0 پټ کوو او په باوند سټیټ کې ما داسې کړی او په ځینو بوکس کې به څه چل کړی په ځینو بوکس کې به د رائټ ساید نه ویو انسیډنٹ کړی نو کوم د رائټ ساید نه ویو انسیډنٹ نو دا یې نه دی جی ای پاور ماینس ایوټا کې ایکس دا به زموږ انسیډنٹ ویو شي دا اف ای پاور ایوټا پلس کې ایکس دا به ریفلیکټډ شي او دا ا ای پاور ایوټا کې ایکس دا به ټرانسمیټډ شي ساری
دا بی ای پاور ماینس آیوټا کې ایکس دا به ترانسمیټډ شي او دا ای ای پاور آیوټا کې ایکس به ټریویل شي نو دا به فزیکل سیګنیفیکنس بیا به ای 0 پټ په فل حال ما څه چل کړي ما دا ویلي the wave is considered to be coming from the left چې دا ویو د لیفت نه روان دی نو دا انسیډنٹ شو دا ریفلیکټډ شو دا ترانسمیټډ شو نو دا یو ټریویل دی د دې هیڅ فزیکل سیګنیفیکنس نشته د دې وجې نه جی به زه پټ کړم دا کانسټنټ 0 پټ کړم جی به زموږ څه شي 0 شي نو چې جی 0 شي نو د ایکس ګریټر دین 0 دا ریجن نه کړم دا ایکس ګریټر دین پلس ا د دې ریجن کو پوتنشل 0 دی سیملرلی په لیس دین ماینس ا کې 0 دی نه potential په ال سکوير دی ځینو کې 0 نو په دې ریجن کې د جی په ځای 0 پټ کی نو سای ایکس په برابر شي د اف ای پاور ایوټا کې ایکس باندې شي دا یو فنکشن اوس راځو د ریجن 2 له د ریجن 2 کې پوتنشل 0 نه دی کنه دا باوند سټیټ په شان چل نو په شروډنګر ایکویشن به ورسال کم د پوتنشل په ځای ماینس وی پټ کم نو دا غي سولوشن ما معلوم کړو سای ایکس برابر سی ساين ال ایکس پلس ډي کاز ال ایکس دا معلوم کړو او که تاسو یاد شي ماته صرف ای1 سولوشنز اغوستي و هغه لیفت ساید مې نو کنسیډر کړی نو دا سی می دا ساید نه ختم کړو ځکه چې ماته صرف ای1 سولوشنز اغوستي د دې لپاره ما سال کړی باوند سټیټ لپاره پارت 1 کې به تاسو کته شي نو زموږ سره چې کوم د ریجن 1 2 3 لپاره یو فنکشن شو د سکیټرینګ سټیټس لپاره نو د دې ایکس لیس دین ماینس ا لپاره دا راغی تاسو یاد شي دا مال ته نو کنسیډر کړو په باوند سټیټ کې دا به ما سای ماینس ایکس لیکو یاد هم شي او زنو کې مې سره لیکل نه سیملرلی دا به مې صرف ډي کاز ال ایکس لیکو دا مې اوس نه لیکو اوس دا غون ز په خپل ځای صحیح لیکم د ایکس لیس دین ماینس ا دې ریجن لپاره دا یو فنکشن شو غون مې هغه دی ولیکو بیا د منز ریجن لپاره د ماینس ا او د پلس ا په منځ کې چې ایکس دی دا یو فنکشن شو دا دی ډایرکټ مې لیکل او دغه x greater than 0 لپاره یو فنکشن f e پاور ایوټا کې دا زموږ سره یو فنکشن اوس په نیکسټ سټپ کې موږ څه چلو موږ به دی یو فنکشن ته باونډري کنډیشنز اپلای د سکیټرینګ سټیټس کې اوس ها د سکیټرینګ سټیټس یو فنکشن د دې لپاره به اپلای کو باونډري کنډیشنز نو دې سټیټس لپاره چې باونډري کنډیشنز اپلای کوم نو دوه باونډري کنډیشنز یو دا چې یو فنکشن به کنټینیوس وي او بل دا چې یو فنکشن ډیریویټیو به کنټینیوس چې یو فنکشن کنټینیوس وي نو دوه باونډریز دي دلته ور یو د دې ریجن یې دا ځای چې دی د دې ریجن 2 او د ریجن 3 په منځ کې دا باونډري ده او یو د دې ریجن 1 او د ریجن 2 په منځ کې دا باونډري ده زه باونډري کنډیشن دلته مې اپلای کوم او دلته وګورئ باونډري کنډیشن سره دا 1 نمبر چې سای په پلس ا باندې کنټینیوس دی او بل دا چې سای په ماینس ام کنټینیوس دی نه زدا ځای دی دا پلس ا دی او دا ماینس ا دی په پلس ا به سای کنټینیوس وي چې سای په پلس ا کنټینیوس وي نو دا ریجن 2 او ریجن 3 کنسیډر کی او چې سای په ماینس ا باندې کنټینیوس وي دا ریجن 1 او ریجن 2 کنسیډر کی سیمیلرلی په ماینس ا په پلس ا باندې د سای ډیریویټیو کنټینیوس وي او similarly minus a باندې به سای ډیریویټیو کنټینیوس وي دا څلور باونډري کنډیشنز دي راځو باونډري کنډیشن نمبر 1 چې په x equal to plus a باندې یو فنکشن کنټینیوس دی دا مطلب دی چې په ریجن 2 کې کوم یو فنکشن دی او په ریجن 3 کې کوم یو فنکشن دی دا دواړه سیم دي چې کله موږ د x په ځای a پټ نو په دې ریجن کې یو فنکشن سره د منز ریجن کې په دې منز ریجن کې یو فنکشن دا دی c sin lx plus d cos lx is equal to په دې ریجن کې یو فنکشن سره په دې 3 ریجن کې نو 3 ریجن x greater than a دی په دې کې یو فنکشن دی f e power iota k نو دا دواړه به ایکوال وي نو ګورئ at x equal to plus a نو سای x په ځای به کې د x په ځای به a پټ کی او هغه یو فنکشن او دا دواړه به سیم شي دغه سیکنډ ریجن والا دغه تر ریجن والا فنکشن برابر کو او د x په ځای به a پټ کړي وګورئ lx نو lx iota kx نو kx دې چې ګیم ایکویشن و باونډري کنډیشن نمبر 2 راځو په ماینس a باندې نو په ماینس a کې به ګراف کې وګورو دلته یو دا ریجن دی ریجن 1 او بل دی ریجن 2 نو ریجن 1 کې چې کوم یو فنکشن دی او په ریجن 2 کې چې کوم یو فنکشن دی دا دواړه به سیم شي د x په ځای به ماینس a پټ کی دا هم سټپ نو په ریجن 1 کې یو فنکشن سره دا دی a e پاور او پلس b e پاور ماینس ایوټا نو دا به برابر شي د چا
د ریجن 2 نو د دې غټ ویو فنکشن دا دواړه به دا ویو فنکشن او دا به برابر شي او د x په ځای به ماینس a پټ کې دا دی کنه نو دا a e پاور یو ټاکي x او دا دواړه به انټریکشن کوي په ماینس a باندې ما به پوه کړم نو دا به د برابر شي د x په ځای به کې ماینس a پټ یی نه کنه x په ځای به ماینس a نو چې د x په ځای ماینس a پټ کې هغه پلس x ماینس شو هغه ماینس ایوټا کې x چې هغه پلس ایوټا کې a ځکه چې د x په ځای ماینس a پټ کړي هغه ماینس پلس شو ماینس ساين سره چې دنه ماینس دا ماینس او د کاس سره چې ماینس یا پلس کوي نو په خپل ځای شو د ایکویشن 2 جوړ اوس راځو دریم باونډري کنډیشن چې په پلس a باندې با چې کوم یو فنکشنز دي د یو ډیریویټیو سي دا به ایکوال کلم دی نو یې څنګه چې دا وشو په پلس a باندې نو دا به د ډیریویټیو په کنټینیو شي مطلب دا شوی چې په پلس a دا پوینټ راځي کنه یو دا ریجن دی یو دا ریجن در لپاره کوم یو فنکشن دی ډیریویټیو به معلوم کی در لپاره چې کوم یو فنکشن دی د ریجن 3 لپاره د ډیریویټیو به برابر کی معلوم کی دوه به ایکوالي او په اخر یو کې د x په ځای پلس a پټ دا دی at x equal to plus a the wave function becomes d psi by dx at h equal to plus a نو دا قصه را کنه چې په ریجن 2 کې کوم یو فنکشن دی او په ریجن 3 کې کوم یو فنکشن دی دا دوه به شي سیم او ډیریویټیو به وایي څه به وایي ډیریویټیو which among a derivative while taking the derivative no gore اوس the sin c په خپل ځای شو the sin lx derivative دی cos lx او د دن نو به derivative والی نو l into the x په 1 شي نو l ته بهر شو بیا d په خپل ځای شو the cos derivative minus sin lx دی او د دن derivative والی نو l ته بهر شو equal to f په خپل ځای شو e power iota kx نو د e power iota kx په بیرته iota kx راشي د برابر به بیرته derivative والی iota k راشي موږ اوس به کې د x په ځای پلس a پټ کې ځکه چې موږ په x equal to plus a باندې باونډري کنډیشن نو دا ایکویشن د l مته کام او د x په ځای کې a پټ کو ایکویشن 3 دی اوس راځو باونډري کنډیشن نمبر 4 لا چې په x equal to minus a باندې ډیریویټیو سره فنکشن کنټینیو د ډیریویټیو کنټینیو د دې څه مطلب دی د دې مطلب دی چې په دې ماینس a باندې ته وګورئ یو د ریجن 1 ویو فنکشن دی او یو د ریجن 2 ویو فنکشن دی دا غواړي به ایکوالي ډیریویټیو به وایي او د x په ځای کې ماینس a پټ الته پلس a پټ کړو دلته ماینس a وګورئ ته دا باونډري کنډیشن پوه شو چې د x په ځای ماینس a پټ کې نو ډیریویټیو به موږ کړو او په اخر کې به د x په ځای ماینس a پټ کوو لیمیټینګ کنډیشن نو د ریجن 1 ویو فنکشن a e پاور iota kx plus b e پاور minus iota kx دا برابر شو د ریجن 3 د ویو فنکشن c sin lx سوري د ریجن 2 د ویو فنکشن ځکه چې x equal to minus a باونډري ده د ریجن 1 او د ریجن 2 په منځ کې نو ګورئ د ریجن 1 دی r1 دا یې نه کنه د ریجن 1 او د ریجن 2 په منځ کې چې باونډري ده هغه ماینس a نو د ریجن 1 ویو فنکشن او د ریجن 2 ویو فنکشن دا به ایکوالي او ډیریویټیو ده نو د ریجن 1 ویو فنکشن دا دی a او پلس b ده دا برابرۍ د ریجن 2 د ویو فنکشن او هغه ده اوس به ډیریویټیو وایي نو c د ساين ډیریویټیو cos او دنه l دی هغه به ډیریویټیو د lx والی l بشي د cos ډیریویټیو ماینس دی d په خپل ځای او دنه د l بیرته ډیریویټیو بری به تاسو پوه e پاور iota kx a په خپل ځای د دې ډیریویټیو بیرته راځي او د iota kx ډیریویټیو جوړي iota k بشي سیمیلرلی د دې ډیریویټیو جوړي b په خپل ځای e پاور د په خپل ځای د ماینس iota kx ډیریویټیو براشي ماینس iota k پلس په ځای ماینس iota k اوس به د ایکویشن کې د x په ځای ماینس a پټ خبره د معنی لګه غلطي شوی ما بروي چې د x په ځای په ماینس a پټ نو اصل کې دا پلس کې راځي ماینس بدل ته چې د x په ځای ماینس a پټ کو l مته کامن نو د دې l کامن شو c cos l ماینس a شو د l ته کامن شي دغه شان د sin l x په ځای ماینس a شو نو sin چې ماینس دا ماینس بهر ته وباسي نو ماینس شي پلس په شي l ته هغه کامن شو Similarly, په دې equation کې یو ټاکي کامن دی او د x په ځای می ماینس a پټ کړو. نو د x په ځای چې ماینس a پټ کړو ماینس a ټاکي بشي او د x په ځای چې ماینس a پټ کړو ماینس به ماینس په پاور کې ضرب شي نو پلس بشي. equation 4 ته جوړ شي. اوس زموږ سره څلور equation سره equation 1, equation 2, equation 3 او equation 4. په دې equations کې پنځه unknowns دي. A, B, C, D او F
اصل کې شپږ نون دي خو هغه یو جی خو زیرو شوی دی کنه ټریویل سولوشن ته تللی به دې ځای کې ما دا سیټینګ وکړي نو شپږ کانسټنټ شو A B C D F او G هغه کې جی زیرو شو مطلب جی خو نون شو کنه نو پاتې 15 شو نو 15 ان نون دي او اکویشن څلور دي نو اوس دا مونږ کار سره چې دا ان نون مخکې چې راځه کوم میتھمیټکس کوم دا زه دا ان نون معلوموم نو ان نون بل چا نه معلوموم درې څلور اکویشن چې دا معلومومه نو زه به څه چل کوم زه به بی د ا په ټرم کې لیکم او اف هم د ا په ټرم کې ولیکم او بیا به سال کوم څنګه به لیکو نو دې سولوشن د لپاره موږ څه چل کو موږ به اکویشن 1 لا په ساين ال ا کې ضرب ورکو ٹھیک شو multiply equation 1 with sin LA and equation 3 with cos LA by L and add them. اول به د ذکر وکړو چې equation 1 له په sin LA کې ضرب ورکو او دی equation 3 له په cos LA by L کې ضرب ورکو او بیا به دوه add ولې ضرب ورکوم چې د دې نه خاص ټرم ماینس شي تاسو ورته ګورئ equation 3 له مې په څه کې ضرب ورکو دې ته وګورئ equation 1 لمه په sin LA کې ضرب ورکو دا equation 1 دی ډیر چې په sin LA کې ضرب ورکو دا به sin سکوير LA شي درې کاس سره به sin LA به ضرب کې راشي د رائټ سره سایډ سره هم sin LA راشي نو ګورئ دا equation 1 مې لیکل دا بره ډیر مې په sin LA کې ضرب ورکړی دا ته جوړ شي او equation نمبر 3 دا دی دا equation 3 دی دله په cos LA by L کې ضرب نو L by L لیکنه یو L به د L څخه ختم شي او cos LA کې چې ضرب ورکړو دا به cos سکوير LA شي د سي sin LA سره به cos LA راشي وګورئ cos سکوير LA بشي هغه 1 ور L ختم شوی دی او دلته ورشي cos LA او د رائټ ساید لمه هم په cos LA by L کې ضرب نو دا رائټ ساید دی دله مې په cos LA by L کې ضرب ورکړي ایوټا کې F e پاور ایوټا کې دا ټرم په خپل ځای او دوانه به 8 کړ پلس چې دوانه 8 کې ویني دا ماینس او دا پلس ټرم دا به ګل څخه ختم شي دلته پاتې شي c sin سکوير LA plus c cos سکوير LA دا پاتې شي equal to دا sin LA دا ټرم او دا لاندې ټرم په خپل ځای اوس د دې نه مې سی کامن کړو دا نو پاتې شي sin سکوير LA plus cos سکوير LA هغه د 1 برابرۍ او رائټ ساید ته مې دي f e پاور ایوټا کې پاتې شو نو دنه sin LA plus ایوټا کې divided by L cos LA پاتې شو اوس په بل سټپ کې څه چلو ګل درځان څه یاد ساتي چې سی د دې برابر شي سی معلوم شو سی څه شو معلوم شو اوس بیا څه چلو اوس به equation 1 لا په cos LA کې ضرب ورکو equation 1 لا په cos LA کې ضرب ورکو او equation 3 لا په sin LA by L کې ضرب ورکو او د یو بل به ماینس د equation 1 دی درو په cos LA کې ضرب ورکو ورته د equation 1 دی دا درو په cos LA کې ضرب نو دا به شي c درې sin LA سره به cos LA راشي او دا به شي cos سکوير LA او در سره به cos راشي ورته دا equation ٹھیک ده دا بیا به کوم ماینس نه به ماینس لیکل کېږي نه سبټریکټینګ ماینس اوس equation نمبر 3 له په sin LA by L کې ضرب دا equation نمبر 3 دی په sin LA by L کې دا 1 ور L به د L څخه ختم شي دلته او په sin LA کې نو cos LA سره به sin LA راشي او د دې sin LA سره به sin LA ضرب شي sin سکوير LA بشي او د دې ټرم سره به sin LA by L ولیکل شي ته وګورئ c دا ولري ټرم په equation 3 په sin LA کې ضرب دا به sin سکوير LA شي equation 3 دی او دا equation 3 رائټ ساید دی دا ٹھیک شو او ضرب ور کړی په sin LA by LA کې او د دې equation 1 نه ماینس کړی او د equation 1 سره cos LA ضرب کړی او چې کله موږ ماینس کوو تاسو پته sin الټه کی نو دې سره پلس ته دا ماینس شو دا بر ماینس ته دا پلس شو او دلته پلس ته نو ماینس شو وګورئ کنه دا بر ټرم پلس ته او د لاندې ټرم ماینس دا ماینس ګورئ دې سره نه دا عمر سبټریکشن لپاره لیکل تاسو ته پته چې دا سبټریکټ کړئ دا بر پلس ته ماینس ته دا ټرم ختم شو دلته څه پاتې شو d cos سکوير LA plus d sin سکوير LA او d مې ته کامن کو cos سکوير LA plus sin سکوير LA دا 1 برابرۍ او بر پاتې شو دا ولنې ټرم او ماینس دا دویم ټرم دا په خپل ځای شو نو چا ویلیو معلوم کړ سی ویلیو معلوم شو او د d ویلیو معلوم شو
د سی او د ډي دا ویلیو راولئ په اکویشن 2 او په اکویشن 4 کې. اول به د سی او د ډي ویلیو په اکویشن 2 کې پټ کړو سولوشن به وکړو، بیا به د دواړو ویلیوز په اکویشن 4 کې پټ کړو سولوشن. اکویشن 2 ته ګورئ، دا اکویشن 2 کنه دا د اکویشن 2 کې به د دې سی دغه اکویشن به ولیکئ، صرف د سی ویلیو به پټ کړئ او د ډي ویلیو به پټ کړئ او دا رائټ سایډ به په خپل ځای او ساين ال او کاز ال به په ضرب کړئ او د سی سره ماینس ته چې دا ته پته وګورئ د اکویشنز کې دا ماینس شو، دا مې سی ویلیو پټ کړه دا ونده خیالم دی دا او ساين ال په خپل ځای اکویشن 2 کې وره بیا پلس دا مې چا ویلیو پټ کړه ډي ویلیو دا ده کني اف ای پاور دا 1 ټرم دا مې دلته پټ او ملټیپلایډ بای هغه اکویشن 2 کې وګورئ کاز ال ور سره اکویشن 2 دې سره کاز ال او دا رائټ سایډ یې 1 خپل ځای رائټ سایډ یې 1 خپل ځای نو په دغه اولنی ټرم کې اف ای پاور یو ټکی په خپل ځای شو ټیک شو چې ماینس ور ضرب کړئ نو ماینس ولیکل شو ساين ال ا ضرب دا ساين ال ا ساين سکوير ال ا دا څه شي بیا دا ماینس ته د پلس ضرب شو ماینس انټو پلس ماینس دا ټرم او ساين ال ا سره ضرب کړئ ساين ال ا کاز ال ا ټرم بیا بشي دبل بشي دا بشي پلس دا شو کنه دا اف ای پاور یو ټکی ته تل دا شاند دینه ته ولته راشي کاز ال ا او د رائټ سایډ نو سره کاز ال ا دا بشي کاز سکوير ال ا کاز سکوير ال ا شو بیا دا ماینس په خپل ځای شو نو سوچ کوئ ها دا اف او ای پاور یو ټکی تل کامن شوی ولته پاتې شوی ایوټا کې بټا ال ایوټا کې بټا ال ساين ال ا او ضرب کاز ال ایوټا کې بټا ال او کاز ال ا ساين ال equal to right side په خپل ځای. the next step کې به شي the next step کې به تاسو کار وکړو د سنگل ډیش چې وته ما کړی تاسو دې وګورئ دا دی cos square la minus sin square la cos square la minus sin square la دا trigonometric identity دا برابرۍ د cos 2 la cos square theta minus sin square theta دا برابرۍ د cos 2 theta دلته theta په ځای la دی cos square la minus sin square la دا برابرۍ د cos 2 la دا شو او دا نور غون ټرم چې دی ایوټا کې ټیک شو divided by l نو دا په خپل ځای شو او sin او څه چل مې کړی دې ټرم نه په 2 کې ضرب ور کړی او په 2 ملټیپلای کړی دا 2 بیرته ختميږي دا ولنه ټرم ته راځي similarly دا ټرم یې نه کړه ایوټا k divided by l نو دلته مې په 2 کې ضرب ور کړی او په 2 مې ډیوایډ کړی دا 2 ختم په دا ټرم کې بیرته جوړي ټیک شو او دا sin l مې اول لیکل او cos l مې وروسته لیکل او دا رائټ سایډ په خپل ځای اوس موږ دا ایډنټیټي ویل چې sin 2 theta برابرۍ د 2 sin theta cos theta ولته theta په ځای l دا نور هر څه په خپل ځای شو دا ایوټا k divided by 2l په خپل ځای شو ټیک شو دا په خپل ځای اوس تاسو د دې ټرم ته سوچ وکړئ ها دې ټرم دا چې دی کنه دا ټرم ګوره ماینس دا ټرم او بیا د ماینس دا ټرم دا دواړه سیم دي او ماینس دي نو ماینس 2 into this whole term ٹھیک شو دا به شي ماینس 2 ایوټا کې by 12 into 2 sin l cos l یعنی دا دواړه ټرم سیم دي لکه د څه شي ماینس 1 او ماینس 1 نو ماینس 2 دی راځي کنه ولته اوس دا ټرم کوم چې تاسو به دې پوه شئ دواړه ټرم دي سیم دي او ماینس دی اوس نو جمع کړه نو ماینس 2 دا ټرم بشي دا ته دا ماینس 2 او 2 2 څخه ختم شو او دا 2 sin theta cos theta دا به زموږ کو sin 2 theta نو sin 2 او د theta په ځای l شو او ته پاتې شو ماینس ایوټا کې بټا l دا شو اکویشن نمبر 5 نو څنګه چې دا وکړو دا د اکویشن 5 ما څنګه جوړ دا مې د c او د d ویلیو کوم چې په دې پریویس پیج باندې ما معلوم کړی دا د c او د d دا ما په کوم اکویشن کې پټ کړی په 2 کې اوس په کوم اکویشن کې پټ کړی په 4 کې اکویشن 4 څه شی دی دا دی اکویشن نمبر 4 په دې اکویشن کې دلته l ضرب دی ګوره دا به یاد ساتئ په لیفت سایډ کې l ضرب دی او د c او د d ضرب d باندې پټ او دا رائټ سایډ په خپل ځای وګورئ equation 4 implies l په خپل ځای شو په ضرب کې شو د c په ځای مې دا ویلیو پټ کړه او cos l د equation 4 دا شان پلس d
ډي په ځای مې دا ویلیو پټ کړه او ساين ال دا ایکویشن 4 راغلی ضرب کول سره equal to the equation 4 right side. اوس د دې نه اف ای پاور ایوټا کې کامن کړه او دا ال ور ضرب کړه ال ساين ال ا او دا کاز ال ا اوس دلته ضرب کړه پلس ایوټا کې نو چې ال د ال سره ضرب شي ختم شي کاز ال ا او کاز ال ا کاز سکوير ال پلس دا ال چې ور ضرب شي نو ال کاز ال ا او د رائټ ساید نه ساين ال ا ساين ال ا کاز ماینس په خپل ځای شو ال چې ور ضرب شي نو ال به د ال څخه ختم شي نو ایوټا کې او ساين ال ا او ساين ال ا ساين سکوير ال او د اف ای پاور ایوټا کې انتقال شو او رائټ ساید په خپل ځای شو اوس به دا په بل سټپ کې شي ګورئ دا تاسو وکړئ چې اول دی سنگل ډیش ته وګورئ دی سنگل ډیش کې ایوټا کې کامن دی نو ایوټا کې مې کامن کو ٹھیک شو ایوټا کې مې کامن دنه به څه پاتې شي دنه پاتې شي کاس سکوير ال ا ماینس ساين سکوير ال ا حق قصه شو کنه څنګه چې دلته شوی کاس سکوير ال ا یعنی چې دینه سنگل ډیش چې وته شوی یو داري ایوټا کې مې کامن نو کاس سکوير ال ا ماینس ساين سکوير ال ا نو کاس سکوير ال ا ماینس ساين سکوير ال ا دا برابر دی کاس 2 ال ا نو ایوټا کې کامن شو دلته وری کړو شو کاس 2 ال ا دا پلس دې ټرم په دې ټرم کې کته وګورئ یو د ال ساين ال ا کاز ال ا دا ډبل ډیش دی وته او دلته ال ساين ال ا کاز ال ا دا سیم دي چې جمع شي 2 ال ساين ال ا کاز ال ا بشي کوم رائټ ساید خپل ځای اوس موږ ته پته ده چې 2 ساين ثیټا کاز ثیټا دا برابر دي ساين 2 ثیټا دا د دلته نه کنه ګورئ دا غون ټرمز په خپل شو کاز 2 ال دا دلته وګورئ ال په خپل ځای ولیکو او 2 ساين ال ا کاز ال ا دا برابر شي د ساين 2 ال ا دا شي اکویشن نمبر 6 موږ سره دوه نور اکویشن جوړ شو یو د اکویشن نمبر 5 او یو د اکویشن نمبر 6 ٹھیک شو دا اکویشن سره جوړ شو اوس موږ د اکویشنز پروسیډ کوو بس دا سولو شوی دی نور څه پکې نشته اکویشن 5 اکویشن 6 چې تاسو ته دی پته نو کومه وګورو اوس بس چې نو اکویشن 5 چې دی دا د سره به 8 کو اکویشن 6 او د سره به 8 کو چې اکویشن 6 لا په 1 ور ایوټا کې ضرب ور دا ضرب ور لول ور کوم دا ور لپاره دی ور کوم چې دلته به کټینګ وشي د اکویشن 6 لا په 1 ور ایوټا کې ضرب ور او به چا سره 8 کم اکویشن 5 سره تاسو اکویشن 5 ته وګورئ په دې تیرست اکویشن 5 دی اف ای پاور ایوټا کې انټو دس ټرم دا وګورئ اف ای پاور ایوټا او ka into this term دا شو plus equation 6 د equation 6 چې دی هغه مې دا دی لیکلی f e power ایوټا ka into this هغه لیفت ساید دا دی کنه equation 6 لیفت ساید دا دی کنه خو دې لیفت ساید له مې ولا څه کې ضرب ورکړي په 1 ور ایوټا k کې وګورئ په 1 ور ایوټا k کې مې ضرب ورکړي equal to د equation 5 لیفت ساید دا دی او plus د equation 6 right side او د equation 6 right side دا دی او په equation 6 له څه کې ضرب ورکړي په 1 ور ایوټا کې کې نو دا 1 ور ایوټا کې هوپ چې تاسو دې پوه شئ آسان الفاظو کې equation 6 لمه په 1 ور ایوټا کې ضرب ورکړو د مخ سره مې equation 5 سره جمع نو right side له right side کې جمع کی او دا بل به left د left سره جمع کی په خیال وکړي چې equation 6 هغه را به ایوټا کې ضرب ورکړي دا اوس په دې ون لیفت ساید کې بیا ای پاور ایوټا کې کامن دی اف هم پکې کامن دی د ولري ټرم سره په ضرب کې اف ته ای پاور ایوټا کې راغلی د دې کامن شو ملته دا پاتې شو دلته دې پاتې شو نه درسه په خپل ځای پلس دلته پاتې شو ایوټا کې خو ته تل کني د سره ایوټا کې کامن تل دلته څه پاتې شوی کاس 2 ال د ایوټا کې سره په ضرب کې کاس 2 ال او پلس په دې کې کته شو ګورئ یو کار دی وره دې کې سره دا د ټرم طرف سوچ وکړئ خام په دې ټرم کې زمانه یو سیز ير شوی دی بلکې نه دی دلته یو ټاکي دی کنه نو دا یو ټاکي دی یو ټاکي سره ختم شوی نو cos 2 ال پاتې شوی دی سیمیلرلی دا یو ټاکي چې دل ور ضرب شي نو ال ټیک شو ډیوایډډ بای یو ټاکي بشي او sin 2 ال په خپل ځای شو ایکو تاسو دې ټرم وګورئ دې ټرم دا اوس ور ضرب کوي کنه نو a e پاور ایوټا k پلس b e پاور ایوټا k دا په خپل ځای شو پلس
دا یو ټاکي به دا یو ټاکي څخه ختم شي نو دلته پاتې شي a e پاور ماینس ایوټا کې a او ماینس b e پاور پلس ایوټا کې a دا پاتې شي نو دا پلس b او ماینس b والا ټرم دی ول څخه ختم شي نو دلته دی رائټ سایډ a e پاور ماینس ایوټا کې a او a e پاور ماینس ایوټا کې دا به شي 2a e پاور ماینس ایوټا کې دا دی او رائټ لیفټ سایډ ته څه چل شي f په خپل ځای ټیک شو f په خپل ځای کلیر ده دا f ټرم په خپل ځای شو e پاور ایوټا کې a په خپل ځای شو دا خو تاسو ته ویل چې دا څنګه راځي تاسو پوه شئ کلیر اوس د رائټ سایډ ته سره غلي a e پاور ایوټا کې a او پلس a e پاور ایوټا کې نو دې راشي 2a e پاور ایوټا کې او د دې لیفټ سایډ سره چې کوم ای پاور ایوټا کې دی دا په ضرب کې دی دا چې ال تلاړ شي ډیویژن نه بلاړ شي نو په دې ټرم به ډیوایډ شي ای پاور ایوټا کې او چې بره وخیږي نو ای پاور ماینس ایوټا کې دی بشي نو دا ماینس ایوټا کې ای سره به جمع شي کوم چې دې نه راځي نو ماینس 2 ایوټا کې دی نو دلته به دا په خپل ځای شي دا اف په خپل ځای شو او دا ا مې دله ډیویژن ته راوځي نو اف بای ا بشي او اخوا پاتې شو 2 ای پاور ماینس 2 ایوټا کې او هول ډیوایډډ بای دا کوم ټرم چې دی دا مې دلته ډیویژن ته بوتي دی دا هول ټرم چې دی دا مې دلته ډیویژن موږ ته پته ده چې ترانسمیشن کویفیشنټ د څه برابري هغه برابري د اف بای ا ماډ سکوير دا اف څه شی دی اف چې دی دا transmitted wave amplitude دی ا څه شی دی دا incident wave amplitude دی the ratio of the transmitted wave amplitude to the incident wave amplitude is called transmission coefficient or the mod square the mod square دا مطلب دی چې اولي steric والا او بیا د روف سیزو سیمپل چې کله موږ د دې steric والی ایوټا په ځای ماینس ایوټا شي او د ماینس ایوټا په ځای پلس ایوټا شي نو ګورئ ټي په خپل ځای شو اف بای ا steric په دې غوډ ایکویشن دا په خپل ځای شي صرف چې په کوم ځای کې ایوټا یې هغه ماینس ایوټا چې ماینس ایوټا یې پلس ایوټا ویني دا غوډ وګورئ دلته ایوټا چې کوم ځای کې یې پلس شوی چې کوم ځای کې ماینس ایوټا یې هغه ماینس شوی او دا اف بای ا د نو دا هو دا یو سیزه په وړه ولته پټ کړی نو دا زموږ سره ترانسمیشن کویفیشنټ باندې شو که زموږ سره دا ترانسمیشن کویفیشنټ موږ نور سال کو کنه نو دا به 1 راځي چې 1 تر راځي اټ مین چې ویو دا نټریپ دا غون ویو ترانسمیټ شوی او د ریفلیکشن شته نو ریفلیکشن به 0 ټیک شو دا به کم ویل شي دا به فاینایټ سکوير ویل ځکه چې پوتنشل ته بهر وته دنه ټریپینګ نه شوی او د ریفلیکشن شوی دی ټیک شو نو دا ترانسمیشن کویفیشنټ د کوم سټیټ لپاره د سکیټرینګ سټیټ لپاره سیمیلرلی کومه بی لیکل غواړي کنه په ټرمز اف کې نو ایکویشن چې ربا په ون ور یو ټاکي کې زره ورکو د ایکویشن فاینل ماینس یته ورګنه په قسم کې سبا یې ورې دلته می پلس کړی دی بیا به سو په ماینس په کله ماینس کو نو موږ سره ریفلیکشن کویفیشنټ سره شي نو هغه کې څه نشته موږ یې لیکو هم صحیح ده کنه لیکو دغه څه امپورټنس نشته بس دا یو پورو کومه ماینس کو کنه بیا به څه چل کېږي بیا به بی ان ټرمز اف اف راشي دلته ا چې ده دا اف ان ټرمز اف بیا به بی ان ټرمز اف راشي نو هغه ته ضرورت نشته د فزیکل سیګنیفیکانس سره چې کله ټي 1 شي دا به میکسیمم ترانسمیشن شو میکسیمم ترانسمیشن دا مطلب دی چې انرژي انتهایی سره میکسیمم دی انرژي انتهایی میکسیمم دی ولته ریفلیکشن 0 دی ترانسمیشن میکسیمم دا موږ ته څه ریپرزینټ کوي دا موږ ته ریپرزینټ کوي فاینایټ ویل پوتنشل ټیک شو چې کله ترانسمیشن ونی د دې په مطلب چې دلته انرژي انتهایی میکسیمم ده او ترانسمیشن شوی ریفلیکشن نه کیږي انرژي میکسیمم ده کنه د پوتنشل نه پاس کیږي مطلب دا شو چې دا پوتنشل د دې ویو د لپاره سره ترانسپیرنت دی چې کله ټي ونی نو کوم په دې ایکسس یو ګراف ډراکو د ګریفت کې فګر 2.18 موږ ګراف ډراکو او د چارج د انرژي د ترانسمیشن نو کی انرژي سماري نو ترانسمیشن به داسې سي داسې به زی بیا ورو ترانسمیشن میکسیمم کی اخر کې به غونډه ویو پاسي ترانسمیشن به ونی شي چې څومره انرژي سیوا کیږي تاسو ګورئ هغه ترانسمیشن ورو سکی کی سیوا کیږي په چیرې کې ستر سي روان غونډه ویو چې درا پاسو په دې طریقې تاسو دې کارو ته وګورئ د دې د سټارټ شوی زیرو نه د بیا اسیلیشنز کوي دا اصل کې د ساين سکوير تیټا ګراف دی د ساين ګراف د سی کنه
چې موږ یې سکویر وایو نو هغه نیګیټیو هم پازیټیو طرف ته شفت شي نو ساين د ګراف ته دي که تاسو د ساين سکویر د ګراف ته وګورئ او د ترانسمیشن د ګراف ته وګورئ نو دا دواړه سیم ګرافس دي د دې ریزن دا دی چې کله موږ د ایکویشن سالو کوو نو په دې کې به د ساين سکویر ټرم راځي او ساين ترانسمیشن د ساين سکویر په شان ښکاري دا ګراف نو دا د دې چپټر اختتام دا ختم شو او دا فائدای پر پوتنشل چې دی دا ختم شو نو دا د پیپر پوینټ اف ویو سره انتهایی امپورټنت بیا هم د چا کوېسچن تاسو په کمنټ سیکشن کې شریک کړئ. سلام علیکم.